بحث او شننه، بحث و تحلیل پر روانو موضوعاتو خبری د بحث او شننی په خبرونه کې، تحلیل موضوعات روز در برنامه بحث و تحلیل. د افغانستان اسلامي امارات وایي ټولې هغه ستونزې چې د ټاپي پروژې پر وړاندې خنډ بلل کېدی حل شوي او افغانستان د یادې پروژې عملي کېدو ته بشپړ چمتووالی لري. د اسلامي امارات ویان مولوي صبیح الله مجاهد وایي چې که څه هم په افغانستان کې د دغې پروژې پر وړاندې کوم خنډ نشته، خو بیا هم دا د څلورو هیوادونو ترمنځ پروژه ده چې باید ټول ورته چمتووالی ولري. له دې سره هم مهاله د ترکمنستان د انرژۍ د نړیوالو پروژو مسؤول مراد ارتیکوف په کابل کې د افغانستان د اوبو بریښنا له سرپرست وزیر سره په لیدنه کې ویلي چې هیواد د ټاپي او په افغانستان کې د بریښنا د نورو پروژو د عملي کولو لپاره چمتو دی. ټاپي پروژه د ګازو نه لیکه ده چې له ترکمنستان څخه د افغانستان له لارې پاکستان او هندوستان ته ګاز لیږدوي. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان ملي راډیو درنو اورېدونکو، ستړي مه شئ، وخت مو بخیر، هیله من یم چې جوړ او روغ اوسئ. زه رفیع الله ریحان یم او تاسو دمګړی د بحث او شننې خپرونې ته غوږ یاست. نن پر همدغه موضوع باندې بحث لرو چې د بحث لپاره راسره دوه قدرمن میلمانه وصل شوي دي. اقتصادي چارو شنونکی محترم محمد عیسی مبارز او د سیاسي چارو شنونکی محترم محمد شفیق حقپال چې پر اړونده موضوع به ورسره بحث کوو. خو په پیل کې غواړو د اقتصادي چارو له شنونکي محترم محمد عیسی مبارز سره د ټاپي پروژې پر اهمیت او پر اقتصادي برخې بحث وکړو. مبارز صاحب، تاسو تر کله او خراغلاس کور ودان چې وخت مو راکړی دی، غواړم له تاسو وپوښتم د ټاپي پروژې اهمیت او ارزښت په تړه ورته ووایئ. مهرباني. ریحان صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته، ریحان صاحب، همکارانو ته، اورېدونکو ته. وعلیکم السلام. ریحان صاحب، یو خو ډېر ښه برنامه ده، یا دغه کوم پروژه چې تاسو په نظر کې نیولې دې په مورد بحث دا د افغانستان په اقتصادي وضعیت، ملي وضعیت، همداسې زموږ تاسو چې د خلکو د وګړو د بېکاري د سطحې ټیټوالی او د دغو بېچاره ولس ته یو هیله بښونکی پروژه ده چې په دې باندې زموږ تاسو په تېرو وختونو کې په دې باندې ډېر کارونه وشول، او د بعضې مشکلاتو یا مثلا یا د نامنیو په واسطه باندې موږ نشو کولی چې هغه کال ورته چې تعین شوی یو 2019 چې کله دا پیل شوله تر 2019 پورې مثلا موږ تاسو دا پروژه مثلا په دې سرته رسول کېږي او دې نه به خلک استفاده کوي. حتی بعضې مشکلات په اساس باندې نشو. اوس خوشبختانه ریحان صاحب، دا کوم فرصت چې موږ تاسو لرو، دا کوم عمل چې ده، دا ثبات چې ده، د دغه ثبات د پایښت د دې لپاره چې مثلا دغه ثبات باقی پاتې شي، یو هغه اصلي لامل، یو هغه اصلي سبب هغه مؤثریت چې په خلکو باندې لري او د خلکو اقتصادي وضعیت ښه کوي، ریحان صاحب، دا بېکاري د سطحې له منځه وړل، خلکو ته مثلا یو عواید ترلاسه کول، او همدې تر څنګ خلک محسوس کول، دا یو ډېره قوي پروژه ده. بله، چې په دې باندې باید دغو بخشونو ته باید فرصت وي، او که هر څومره عاجل په دې باندې کار پیل کېږي، په دې باندې خلک مصروفه کېږي، په دې باندې خلکو مصروفیتونه ډېریږي، نو زموږ او تاسو دغه صلح او ثبات به لا هغه پایښت ځي، هغه به هغه اصلي خوا ته به لاړ شي، هغه موږ او تاسو به وکولی شو، له دې نه به یو ښه مستفید به شو، له دې نه به وکولی شو چې نورې پروژې هم پلي کړو. نو بهتره خبره دا ده چې نن کوم فرصت موږ او تاسو لرو، باید دا له لاسه ورنه کړو، او د دې بله مبارز صاحب، لکه تاسو چې څنګه په ارزښت باندې وغږېدئ د افغانستان لپاره، د نورو هیوادونو لپاره یې هم ارزښت څومره دی؟ لکه څنګه چې ریحان صاحب وویل، تاسو مثلا د دې هغه کوم برنامه چې ورته نیولې چې باید څومره کار ناسي، هندوستان ته څومره وي، افغانستان ته څومره وي، مثلا پاکستان هیواد ته څومره وي، او د دغه پاپلاین تېرېدل مثلا د افغانستان له لارې نه مثلا څومره خلک به له دې نه مثلا ګټه پورته کولی شي، له دې نه وروسته پاکستان د دې لپاره ډېر خوشبینه ده او غواړي هم چې دغسې یو پروژه عملي شي. د دې تر څنګ هندوستان هم د دې لیوالتیا لري. که چېرې لیوالتیا نه وای، نو دا پروژه د عملي کولو او د دومره تاکید به پرې نه کېږي. خو له ټولو نه موږ تاسو ته دا معلومه ده چې هندوستان او پاکستان د ګازو د نشتون سره د نشتون سره مخامخ ده. هلته خلک چې دي، خلکو هغه ورځنی ژوند چې ده، هغه نظر تر افغانستان تر خلکو پورې د هغوی هغه تقاضا لوړه ده. هغوی غواړي یو هوسا ژوند ولري.
نو د دغه اوسان ژوند لپاره باید هغوی دغه چې اجناس ده یا هغه اجناس چې هغه ورته ضرورت لري دوی ته هوساینه راولي هغه ته د هغه د ضرورت د پوره کولو لپاره باید داسې پروژې پلي کړي. له افغانستان نه پاکستان ته ډېر ښه ده، له پاکستان نه بیا هندوستان ته. نو د دې لپاره باید هندوستان او پاکستان دوه داسې تر څو پورې د دغه پروژې په عملي کولو کې چې هغه روح باید ولري او افغانستان خلک د افغانستان دولت سره همکاري وکړي. یو خو دا د ریحان صاحب چې موږ تاسې هغه اقتصادي مشکلات یو خو موږ تاسې اقتصادي مشکلات لرو، بل داسې قوي پروژو د پلي کولو لپاره موږ تاسې هغه منابع نه لرو چې مثلا افغانستان کې باید موجودې وي او د دې د پیشرفت لپاره باید موږ تاسې ډېر کار وکړو. نو هم د دې لپاره باید ترکمنستان هېواد هم د دغه د پروژې د پرمخ وړلو لپاره د دې لپاره مثلا سرمایه ګذاري لپاره په افغانستان کې د دفار د عملي کولو لپاره چې نه دا پرون ورځ د دې هغه اعلان وشو چې د دې چارې په افغانستان کې پیلېږي، د دې لپاره باید دوی هر څه عاجل خپل اقدام وکړي تر څو پورې هم د پاکستان او هم د هندوستان هغه کوم مشکلات چې له دې ناحیې نه لري د ګازو د مصرف نه لري باید هغه مشبوس شي. نو خبره ریحان صاحب بهتره دا ده چې ډېر پوه کس د افغانانو په دې ده چې د دغه پروژه نه باید استفاده وشي، دغه مملکتونو ته باید په مصرف ورسول شي. ترکمنستان هېواد هم عواید ترې لاسته راوړي او موږ تاسې هم ترېنه عواید چې په نظر کې نیولي د هغه لاسته راوړل شي، او پاکستان او هندوستان ته د مصرف هغه زمینه برابره شي او هلته یې په مصرف ورسي، هغه دوی هم د خپلو پروژو د خپلو فابریکو کې په خپلو کورونو کې او په پمپ سټېشنونو کې د دغه مصرف استفادې باندې کولی شي ښه عواید لاسته راوړي، هلته کولی شي خپل تجارت ته رونق ورکړي، کولی شي هغوی هغه اشخاص چې د دغه ناحیې نه متضرر دي له هغه نه یوه ښه ګټه پورته کړي. بله، ټاپي پروژه د دومره ګټو سره سره بیا هم په ټپه ولاړه ده او ودرېدلې ده. دا د چې تازه اسلامي امارات د دغه پروژې د عملي کېدو لپاره چمتووالی ښودلی دی، ستاسو اند څه دی؟ دغه نور هیوادونه مثلا پاکستان او هندوستان ولې د دغه پروژې په تړاو باندې عملي اقدام نه کوي؟ د یو خدای د پروژې باندې اقدام شوی ده. اته کوم مملکت نه چې را تولیدیږي یا مثلا را صادریږي هغوی خپل کارونه تر سره رسولي، یو اندازه خپل هغه کوم اساسي اقدامات دي هغوی تر سره کړي دي. ټوله پروژه چې ده په افغانستان کې ټاکنې شوې ده چې دلته ډېر اوس سوه درې اویا هغه کیلومتره د دوی مساحت ده په افغانستان کې، او دا د هرات او د قندهار لارې نه کوټې ښار ته داخلېږي د پاکستان. نو دلته که چېرې دغه لویه اندازه باندې د دې لپاره زمینه برابره نه شي، مثلا امنیت نه وي، صلح نه وي، ثبات نه وي، او نه شو کولی چې دغه پروژې ته رسیدګي وکړو د دې د اموالو لپاره، مثلا دا ځکه یو عادي پروژه نه ده چې موږ تاسې لکه څنګه چې موږ تاسې یادوري کوو، دا د دې یادوري تر اقتصادي ارزښتونو ډېر لوړ ده. هغه د موږ تاسې اقتصادي ارزښت لوړوي، هغه دغه مملکتونو لپاره اسانتیاوې رامنځته کوي. نو د دې لپاره بهتره خبره دا افغانستان کې امن وي. دوی هم غواړي پاکستان، هندوستان او دغه هېواد مثلا غواړي د غاصادي کریتوري هم د امن لپاره، د ثبات لپاره، د دې پروژې د عملي کولو لپاره دوی ګامونه پورته کړي دي. خو بدبختانه په افغانستان کې د بعضې تحولاتو په اساس یا موږ تاسې د خپله داخلي مشکلاتو په اساس باندې او یا د نورو مملکتونو د استفادې د سیاست د استفادې په اساس باندې هم نه شو کولی چې دغه پروژې ته یو عملي جنبه، یو عملي پړه ور واغوندو، تر څو پورې هغه هېوادونه چې هغوی غواړي وارد شي او هغه یې غواړي چې صادرې کړي، او هغه پول چې هغه افغانستان ده او په دې مثلا د دوی د ګاز د تېرېدلو امکان شته، نو همداسې دغه ګاز هم هغه اساسي نقطه د افغانستان ده چې هغه که چېرې په افغانستان کې بدبختي وي، جنجالونه وي. بله، مبارز محترم، اوس چې د افغانستان اسلامي امارات په ټول هېواد باندې حاکم شوی دی، امنیت تامین شوی دی، د فساد مخه نیول شوې ده، اوس د دغه پروژې لپاره څه فکر کوئ؟ پاکستان او هندوستان، ترکمنستان
دوی دې ته لیواله دي چې دغه پروژه سر ته ورسېږي، لکه څنګه چې اسلامي عمارت ویلي چې موږ چمتووالی لرو. اوس ریحان صاحب بله خبره ده، یو خو دا ده چې مثلا په دغه وخت کښې چې دوی چمتووالی درلود د ده لپاره پروپوزل، مثلا د ده لپاره هغه کوم استیمیټډ کاسټ چې یا کوم مثلا مصارفات په نظر کښې نیول شوي او د دې پروژې د پلي کولو لپاره مثلا هغوی هم لیوالتیا ښودلې وه او هلته دوی هم په بجټ کښې ورته جای مثلا پیدا کړی و او د دې د مصرف لپاره مثلا هغوی هم اقدامات کول، هغه ټکني سوله. لکه څنګه چې موږ تاسې بودجې کښې داسې مشکلات اکثره وخت مثلا موږ تاسې بودجوي مشکلات لرو یا هغه پروژې چې غواړو مثلا پلي یې کړو، مخکې تر دې چې هغه موږ تاسې په پلان کښې ونیسو، که پلان کښې مو نه وي نیولې نو نه شو کولی چې هغه عملي کړو، د عملي جنبه ورته واونو. صحیح ده مثلا دوه لس کاله مخکې موږ غوښتل چې مثلا دغه پروژه پر مخ بوځو، شاید په ځینو وختونو کښې بیا د هغه لپاره موږ تاسې بودجه ونلرو، شاید نورې پروژې دې موږ تاسې د کار لاندې وي ونه شو کولی دې ته رسیدګي وکړو. ریحان صاحب نه ده چې مثلا هندوستان او پاکستان نه غواړي دغه پروژه عملي شي، یا مثلا ازبکستان یا ترکمنستان دا مملکتونه چې دغه پروژې د عملي کولو لپاره مثلا کار کوي هغه دې نه غواړي، نه دوی ټول غواړي چې دا عملي شي او د دې نه خو کولی شي دوی دواړه خواوې استفاده وکړي. خو دلته د خبره دا ده چې صحیح ده مثلا اسلامي عمارت به د دې لپاره مثلا لیوالتیا ښودلې وي چې دې لپاره به زمینه مساعدوي، خو هغوی دې به په سږني بجټ کښې د دې لپاره بیا له سره مثلا هغه بودجه ورته په نظر کښې نیول کړي تر څو په کومې پیسې چې په دې باندې مثلا موږ په مصرف رسول کېږي. دا نه ده چې مثلا دوی به همېش د دې لپاره مثلا پیسې لري، د دې لپاره مثلا دوی بودجه تعین کړي، دوی پارلمان یا مثلا هغه لوړ پوړي کښې به د دې لپاره مثلا عیار وي. او بله خبره دا ده ریحان صاحب چې د عمارت اسلامي هغه چارواکو ته مو هم دا هیله ده چې د دې لپاره باید ښه بازار موندنه وکړي، لکه څنګه چې موږ به تاسې ګورو دغه هغه هېوادونه چې دې ته ضرورت لري باید په د دې په اهمیت باندې باید موږ تاسې پوه کړو. صحیح ده چې هغوی مثلا ډېر شاید پیشرفته مملکتونه وي، شاید د دې په اهمیت باندې پوه شي، خو نه موږ تاسې باید داسې بهیویر چینج کمیونټي دوی ته ورکړو چې تر پورې وکولی شي راسي په افغانستان کښې دغه پروژې د عملي کولو هغه جنبه مثلا دلته روانه کړي او دلته وغواړي هغه خپله بودجه د تضمین لپاره موږ تاسې د دوی هغه هر خواهشات چې هغه د افغانستان بکت کښې پکې نغښتې وي نو وکولی شو هغه د هغوی ټول هغه اقدامات باید موږ تاسې تر نظر لاندې ونیسو. نو بهتره خبره ده د موږ تاسې بیا دلته وزارت خارجه، وزارت اقتصاد، وزارت زراعت، وزارت صنعت د موږ تاسې د دې لپاره باید کار وکړي تر څو پورې دغه هېوادونه دې ته وادار کړي چې راسې دا پروژه عملي کړي او هغه هېوادونه چې کارېدروي هغوی ته هم دا وښي په افغانستان کښې امن ده، د دې ثبات ده او موږ کولی شو د دې پروژې د تضمین لپاره هر اړخیزې ضمانتونه ورته ترسره کړو. ریحان صاحب دا یو وړکۍ پروژه ده چې مثلا هغوی خپل بجټ مثلا مصرف کړي، خپل مصارفات وکړي او له دې نه بیا ګټه پورته نه شي کړی. دلته یو اساسي مشکل په افغانستان کښې یو دا ده چې موږ تاسې چا په رسمیت نه یې پېژندلي، تاسې تعامل د نورو مملکتونو سره تر اوسه پورې هغه رنګه چې موږ تاسې غواړو تر اوسه پورې ترسره سوی نه ده، او ټول هېوادونه هم د موږ تاسې هغه مالي سیستم کښې مثلا مشکلات دي، نه شو کولی چې مثلا د خلکو بودجه افغانستان ته دلته سرمایه ګذاري ته راسي، مثلا په کوم طریقه باید راسي، د دې لپاره مشکلات دي. بله دا ده چې افغانستان هر څه عاجل د دولتونو یا د مملکتونو سره باید تعامل وکړي تر څو دغه پروژې عملي شي، د عملي جنبه ورته واغوستل شي. نو مهمه خبره دا ده موږ تاسې باید د ټولو مملکتونو د کنوینشنونو د کوم قوانین چې دي باید هغه په خپل ځان باندې عملي کړو چې د افغانستان ګټې هم پکښې وي او د هغوی هغه کوم قوانین چې په جهان کښې مثلا رواج دي مرواج دي د هغې سره په تطابق باندې وکولی شو د دغه تعامل وشي د دولتونو سره، دولتونه افغانستان وپېژني او د دغو پروژو لپاره یو هیلهمنده یا هیله غوښتونکي بڼه واغوستل شي. بله مبرس محترم، اوس څه کول پکار دی دغه هېوادونو ته مثلا چې له دغه پروژې څخه ګټه اخلي، ترکمنستان ته، پاکستان ته، هندوستان ته او بالخصوص افغانستان ته؟ اوس ترکمنستان هم ویلي چې موږ هم غواړو د دغه ټاپي پروژې عملي کولو لپاره ګام پورته کړو، چمتو یو ورته، اما هندوستان او پاکستان لا هم چوپ دي. ریحان صاحب که څنګه مو چې ویلې د دې لپاره خو ترکمنستان هېواد غواړي چې خپل ګاز چې هغه مثلا د دې د مصرف لپاره
دوی هیڅ ځای نه ورته لري، یا مثلا نشي کولای په مصرف ورسوي. او د دې لپاره هغه دولتونو چې دغه طرحې ترتیب کړې وې او غوښتلې چې مثلا د تاسې پروژې په واسطه باندې دوی هغه خپل ګاز هندوستان او پاکستان ته بوزي. نو دلته یو هغه یوه مسله دا ده چې د افغانستان هغه کله که د افغانستان رابطه له پاکستان سره خرابېږي، دا هم یو مشکلات سره وړي. د دې سره نشي کولای چې مثلا پاکستان هغه تجارتي روابط، ولې د دوی یو بدبختي دا ده د پاکستان اکثره وخت د دوی دغه مشکلات دا دي چې دوی دغه ټولو کارونو ته سیاسي جنبه ورکوي. دوی هیڅ وخت د خپل اقتصاد لپاره توجه نه کوي. همدا ده چې نن د دوی هغه اقتصاد صفر ته راغلی ده. دوی باید اقتصادي ګټې تر سیاسي ګټو ته اولویات ورکړي. دومه خبره دا ده چې دغه کړکېچ حل لپاره باید پاکستان او هندوستان سره هم خبرې وکړي. دلته سه جانبه مثلا چهار جانبه تړونونه لاسلیک شي چې پاکستان د هندوستان ته او هندوستان و پاکستان افغانستان سره افغانستان ترکمنستان سره د ټولو لپاره باید هغه کوم قراردادونه یا کومې صنعتي یا تجارتي کړنې چې په افغانستان کې یا په پاکستان کې د هندوستان لپاره ترسره کېږي باید هغه د هندوستان د قبول وړ وي. او یو مشکل دا ده چې اوس مثلا موږ تاسې ګورو کله مثلا ویل د افغانستان سفارت د هندوستان کې څنګه تړل شو، سبا بیا بله شایع اوسي چې نه بیرته پرانیستل شو. نو دا یو غټ دا خپله مشکل دې سره چې مثلا دغه مشکل حل نه شي، دغه اساسي طرحه ترتیب نه شي، نو هغوی به څنګه وکولی شي چې دغومره غټې پروژې باندې دوی سرمایه ګذاري وکړي؟ لکه ریحان صاحب مخکې مې چې زهتلی د دې پروژې په سرمایه ګذاري باندې ډېرې لوړه بودیجه مصرف رسول کېږي. دلته به په خپله په افغانستان کې 15,000 کسان به په کار باندې مشغول کېږي. نو که ته خپله فکر وکړه چې په افغانستان کې 15,000 کسان دي، اوس سو درې اویا کیلومتره په افغانستان کې مثلا دا پلي کېږي، نو دا خو ډېره غټه پروژه ده. د دې د مثلا د دې د ساتنې لپاره، د دې د اوګرو مرور لپاره، د دې مثلا د هغه حالت به اعتراض نه شي چې مثلا دې نه تخریب شي یا مثلا ونشي کولی دې نه درسته استفاده وکړي. د دې ټولو لپاره د موږ تاسو وزارت خارجي باندې د موږ تاسو دا غږ ده چې اول رابطې باید جوړې شي. د رابطو نه تر مخه موږ نشو کولی هیچ اثره یا قرارداد لاسلیک کړو یا مثلا دغه ترانزیتي تړونونه ترسره شي. که چیرې موږ تاسو پاکستان سره ښه رابطې ولرو، هندوستان سره مو نه وي، بیا هم نشو کولی دا پروژه پلي کړو. ولې په هغه اندازه باندې پلي کېږي کوم چې افغانستان او پاکستان یې په مصرف رسولی شي. نو د دې لپاره باید د هندوستان سره مو د تاسې اړیکې وي، مثلا د پاکستان سره مو اړیکې وي او ترکمنستان هېواد سره. هغوی دواړه مثلا افغانستان ترکمنستان د دې لپاره مثلا لیوالتیا ښودلې او غواړي چې دغه پروژه عملي کړي. اوس هغه دوه هېوادونو ته دي موږ تاسې د هغه سفیرانو یا هغه اشخاص یا هلته په ډیپلوماتیک اشخاص دي موږ تاسې دي، هغوی باید دا زمینه سازي وکړي د دې پروژې په اهمیت باندې خبرې د افغانستان د اقلیم باندې، د افغانستان په سیاسي وضعیت باندې هغوی ته ورته وویلی شي چې افغانستان د دې لپاره مثلا جوګه ده چې موږ کولی شي ریحان صاحب دغه پروژه عملي کړي، او د دې عملي کولو لپاره دوی هرې کړنې ته دوی مثلا لبیک ویلی. زښته زیاته مننه قدرمن مبارز صاحب. قدرمن اوریدونکو، یو لنډ د ماخلو له دمی وروسته بیرته راګرځو د نړیوالو اړیکو کارپو او سیاسي شنونکي محمد شفیق حقپال سره به بحث کوو. ملی رادیو د ولسونو د زړونو رادیو. مهمو پیښو ته کتنه. د مو دا د کاریز چې د کاریز باندې اوبه کې وتلې دي، د مو دغه باغونه چې دي دا ټول اوله ورې ګلۍ په وس وله. د افغانستان بانک د خبر پاڼې پر بنسټ دا په کندهار کې د هیواد د لسو ولایتونو د نگاه به داغ ترین رویدادها. امارت اسلامی و مردم افغانستان از هر نشستی که مسائل افغانستان به نحوی داد بسیار خیلی آموزنده بود. گرچه همه علما کمکان مار است و روغن است و به خدا میکنه اگر تیمار گردیدن. نگاه کتنه. رادیو صدای مردم. رادیو دخلکو غش. رادیو صدای مردم. رادیو دی خلکو غږ. برنامه رادیو صدای مردم ستاسو ورځنۍ ستونزو ته رسیدنه او د حل لارې لټون کې خبرونه، رسیدګي با مشکلات شما،
در برنامه رادیو صدای مردم. رادیو ده خلکو غای. رادیو صدای مردم. رادیو صدای مردم. رادیو ده خلکو غای. سلور دیرش 34 سلور دیرش سلور دیرش خبرونه برنامه 34 گفتگو با شنونده ها و مقامات در 34 ولایت افغانستان. در اوریدونکو و مسئولینو سر خبری اتری در برنامه 34 سلور دیرش خبرونه و سلور دیرش خبرونه که ملی رادیو د ولسونو د زړونو رادیو. بیا هم خرغلاس قدرمن اوریدونکو د خبرونه په دې برخه کې را سره د سیاسي چارو شنونکو محمد شفیق اقبال شته چې بحث به ور سره کوو. اقبال سیب تاسو هم خرغلاس کور ودان چې وخت مور کړی دی غوړم تاسو هم وپوښتم د ټاپی پروژې په تړاو راته وای دی دغه ټاپی پروژې په اهمیت راته وغږیږئ مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و صلاة و سلام علی رسول کریم. تاپی پروژه خود افغانستان لپاره واقعا چه دیر مهم و چو کلمخی چه دیدی پروژه طرح او بیا ورست دیزاین او ورست بیا سفرون او برنامه په ترکمنستان و بیلا بیلا هوادو که ما پا دی الوند خبرون لیکل واقعا دیرم دی افغانستان دی اقتصاد لپاره او دی سیب دی اقتصاد لپاره دیر لازمی ارزخناک و ضروری گرنلا. تاپی هغه پروژه ده چې نه یوازې افغانستان ته بلکې پاکستان، هندوستان، ترکمنستان او نورو ګڼو هیوادو ته چې بیا دغه ګاز به له هغه طریقه هغه هیوادو ته صادرېږي دې ټولو ته ګټوره ده. او په تېره بیا افغانستان ته چې د دې نه هم ګاز ورته حاصلېږي او هم یو تعداد محصول ورته حاصلېږي. خو متاسفانه تېرو جګړو، بدمرغیو، د بریدارو، تېریو، تجاوزاتو د دې سبب شوی و چې دغه ټاپي پروژه په خپل وخت په لازم وخت باندې عملي نه شي. که اوس بیا دا خبرې خورېدلې او مسؤولین په دې اړه انکار کوي، ځکه یو وخت کې بودیجه هم هر څه آماده و، کار هم یو څه شروع و، ترکمنستان تر خپل سرحداتو پورې دا پروژه کارولې او یوازې په افغانستان کې کارونه پاتې وو. که اوس بیا په دې اړه ګامونه ایښودل کېږي دا به ډېر ښه ګام وي او د نه تنها د افغانستان بلکې د سیمې د هوادو لپاره به ډیر ماسره وګټور ګام ان شاء الله. بله، حق پال سیب تاسو یادونه وکړله په ډیری موضوعاتو موږ مخکې بحث کړی دی. تاسو د امنیت خبره وکړله، د جګړو خبره مو وکړله. اوس چې کله اسلامي امارات په ټول هیواد حاکم شوی دی، د همدغه پروژې لپاره امنیت څومره ډاډمن دی؟ امنیت بدون شکه ډیر مهم ده او امنیت امارت اسلامي دا ویلین دی چې موږ به د دې ټاپي د پروژې د امنیت لپاره ګامونه اخلو. د دې لپاره مستقل ارګانونه تاسیسیږي او ګډ څه اوس په ټول افغانستان کې الحمدلله د اسلامي امارت له برکته امنیت راغلی. خو چون دغه د ګازو نه لیکه ده ځانګړي امنیتي چارو ته ضرورت لري، نو په دې اړوند امارت اسلامي ډډه وهلې، ټټرې وهلی له مخکې نه، او باید په دې اړوند کوټري ګامونه هم واخلي، ځکه دا ته ټول هیوادو چون افغانستان په اوسني حالت کې له اقتصادي نگاه نه بېوزلی ده او ضرورت لري ډېر کسان به زموږ په کار شي. په خیر دلته افغانستان ته به ډېرې اقتصادي ګټونه د امنیت لپاره باید ضروري کوټري ګامونه واخلي او تر ټولو هیوادو یې زموږ ضرورت. که څه پاکستان ته هم ضرورت ډېر ده، ځکه همدا اوس د ګازو له کمښت سره مخامخ ده، هند په همدې شکل سره، خو افغانستان ته اهمیت زیاته او د افغانستان له کبله تر اوسه دا پروژه ځنډېدلې. نو که چیرې افغانستان کې عملي کېږي خیر، په دې اړوند اسلامي امارت کلک او ټاکي اخلي، موانع په مقابل کې نه وي او د نړیوالې د فشار په وسیلې په توګه د افغانستان د خلکو په وړاندې استعمال نه کړي، نو امنیت باید ونیول شي، اهمیت لري او مهم ده انشاءالله. بله، غواړم یو پوښتنه په د اړیکو باندې هم وکړم، ځکه دا ټاپي پروژه چې ده د څلورو هیوادونو ترمنځ یوه لویه حیاتي پروژه ده. د دغه پروژې له بشپړېدو وروسته به زموږ اړیکې له هندوستان، ترکمنستان او پاکستان سره څه ډول وي؟ حتما، ځکه یو بل بل پورې به تړلې له اقتصادي نگاه یو بل پورې تلاو لري، یو له بل باندې به د فشار په وسیلې په توګه نه کاروي. نو اړیکې به خامخا دلته به د کارګرو ترمنځ اړیکې، ډیپلوماتیکې اړیکې، د دې د کنټرول اړیکې او خامخا د دې د حصول د ګازو د حصول لپاره به ګډ کمیسیونونه، مشترک کارونه وجود ولري.
چې د دې ترمنځ به اړیکې ښه کا په تېره بیا د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې چې همدا اوس نسبتا ښه حالت کې نه دي تر پخوا لږ څه لانجبلې شوي دي مهاجرو په قسمت کې دغه ډول کله چې افغانستان غواړي خپلې اوبه رامهاره کړي نو یو څه خرابې شوي که چېرې ټاپي پروژه عملي کېږي نو څه وایي ځینې خلک چې مشترک کار کوي نو هغوی بیا نو د دې لپاره چې خپلې منافع تامین کړي له خپل منځ کې له تربګنیو تېرېږي له مزاحمتونو یو له بل په وړاندې تېرېږي او دا شم کېدی شي چې د بل د امنیت د خرابولو لپاره یو کار وي دغه د پاکستان او د هند اړیکې د دې لامل شوي چې تر اوسه دا ټاپي پروژه تر اوسه عملي نه ځکه هند دا غواړي چې پاکستان ته ګاز ورنه شي او د وسیلې په توګه یې پاکستان ته فشار د اقتصادي فشار په توګه وکاروي خو کچېرې په دې حکله تفاهم منځته راځي نو د امنیت په اړوند به هم وي او د درې واړو هېوادونو د څلور واړو هېوادونو د اړیکو د پیاوړتیا سبب هم ګرځي. بله حقپال سي محترم، لکه څنګه چې د اسلامي امارت ویان مولوي ذبیح الله مجاهد ویلي چې په افغانستان کې د دغې پروژې پر وړاندې هیڅ خنډ نشته، خو بیا هم دا د څلورو هېوادونو ترمنځ پروژه ده چې باید ټول ورته چمتووالی ولري. څه فکر کوئ، پاکستان او هندوستان هم دغه پروژې ته اوس مهال چمتووالی لري؟ نو اړتیا خو ډېره موجوده ده، اړتیا خو موجوده ده که چېرې سیاسي مسایل موانع نه شي، لکه مخکې مې چې عرض کړه چې د پاکستان او د هند ترمنځ یو څه لانجې موجود، یو څه نه چې ډېرې تاریخي لانجې موجودې دي. که چېرې هند او پاکستان دې ته قانع شي چې دغه پایپ لاین باید د پاکستان له لارې هند ولي او هند بلې لارې ګاز راوارد نه کړي نو بالکل شرایط همدا اوس مساعد دي او ښه شر ده. چین په افغان تر اوسه مشکلات مشکل او ستونزه همدا وه چې دوی بهانه کوله چې په افغانستان کې امنیت نشته او افغانستان او دولت د دې توانمندي نه لري چې د دې پایپ لاین ساتنه وکړي او یا یې د انکشاف او پرمختیا په هکله فکر وکړي. نو اوس خو اسلامي امارت تاسو په خبره چې دا وهلې ټټرې وهلی دی امنیت ساتلو لپاره، نو اوس بهترین وخت ده چې باید دغه درې واړه هېوادونه د دې لپاره چې دغه تاسو پروژه عملي شي او ګټه به رښتیا هم حقیقتا افغانستان ته ډېره رسیږي. خو زه بیا دا فکر کوم چې که چیرې نه هم کیږي، ځکه ډېره اوږده موده شوه چې دا پروژه نه عملي کیږي، نو باید اسلامي امارت ته ابتکار په لاس کې واخلي، له ترکمنستان پاکستان او هند سره دې بیا ناستې ترسره کړي، لازمې ژمنې دې واخلي، دې اهمیت ټولو ته څرګندي او دغه راز پاکستان دې هم په دې حکله کېدی شي چې ګامونه واخلي، ځکه تر ټولو هېوادونو زیات پاکستان ته دې التیا زیاته ده چې دا پروژه عملي کړي. بله همدغه پوښتنه غواړم، لږ ډیر معلومات راکړئ، که چیرته هندوستان او پاکستان قانع نه وي څه ډول یې قانع کړو دغه پروژې ته؟ نو په دې ډول اسلامي امارت قانع کړي چې دوی سره یو خو په ډیپلوماتیکو لارو خبرې وکړي، دوی ته د پایپ لاین اهمیت وښيي، دوی ته ووایي چې مونږ هیڅ ډول ممانعت د دې پایپ لاین د تېرېدو په اړوند نه لرو او د امنیت ساتنه به کوو، د آینده تضمینات هم ورکړي چې په راتلونکي کې به هم څه مشکلات پایپ لاین ته نه ایجادېږي. نو ځکه کېدی شي چې اسلامي امارت یوازې اوس له هند سره یو څه اړیکې پیدا شوي دي. اسلامي امارت تاسو ګورئ چې هلته سفارت بېرته فعال شوی دی، پاکستان سره له پخوا اړیکې موجودې دي. نو کېدی شي د ډیپلوماتیکو لارو دا خبره له دې د تفاهم له لارې او د ناستو د طریقه کېدی شي دا مسله انشاءالله د حل لاره پیدا کړي او هڅه به وکړو چې خدای پاک څه کوي. زښته زیاته مننه اقبال صاحب چې برخه مو راسره واخیسته. هیله کوم تاسو نه او ټول هیوادوالو نه مننه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو، له تاسو هم ډیره مننه، له قدرمنو میلمنو هم مننه چې په خبرونه کې راسره برخه واخیسته، بحث راسره وکړ. دا و د بحث او شنې خبرونه، تر بیا چې تاسو برانه حضور کې راځم، تاسو په لوبه خون کې خدای سپارم، مخه وخت ولرئ او ښه چاره.